پختون په یو ورځ پیدا شوی دی، په یو ورځ بمري. مونږ او تاسو لر او بر یو افغان دی. پختون هیڅکله ټیټ سترګی ژوند نه دی تیر کړی. مونږ او تاسو چې په هر ګوټ کې او د نړۍ په هر ګوټ کې وي، پختون نر پختون دی. منظور یو کس و، نن نړۍ ورسره ده. مړ از در اخره پورې به د پښتون نوم ژوندی. هر څوک چې دا کوشش کوي چې د پښتون نوم به ختم کړي، دا غیر عادلانه ده، هیڅکله نه کامیابیږي. او په لږ ټیم کې د مونږ د هغو خلکو، د هغو جاسوسانو، د هغو بېغیرتو نه غوښتنه ده چې پښتون، نر پښتون، منظور پښتون د بیرته خپلو پښتنو ته حواله کړي. که چیرته حواله نه شي، داسې یو بغاوت به وګورئ. پښتون کله هم نه پورته کېږي، او چې پورته شي نو بیا دا هم د ملالو زامن دي. ژر تر ژره باید لاس په کار شي، پر نړیوال فشار راولي څو د منظور پښتون په خوشي کولو کې کوټلي ګامونه پورته کړي. ځکه پښتون دا د یوازې د منظور پښتون پر خوله لاس ایښودل نه ده، بلکې دا د پنام پښتون پر د ټول غال پښتون پر خوله باندې لاس ایښودنه ده. خبرې اوږدي، ځکه چې دوی د پښتون ږغ ورچپوي. منان ستا سو په نیپال خوشاله دینا سره یو شی ورو ورو پښتنو یو شی صدر باندې شوی دی دښمنان ستا سو په د ویاړلی ځوان او ټول منلي افغان مشر منظور پښتون په غم او د پنیونه باندې راټول شوی دا چې پاکستان د خپل بقا لپاره هر نوع زور، ستم او جبر په لار اچوي. همیش لپاره دی د قومونو مبارزین، د قومونو د انسانیت د لارې مبارزین، د سولې د لارې مبارزین، دی همیش لپاره تر فشار لاندې نیولي، زندانونو ته اچولي. د خدای خدمتګارو تحریک په لسګونو، په سلګونو، په زرګونو مشران ښه بېلګه ده. او همدارنګه دی بلوڅانو سره هم زیاتی کړی، د هغې مشران یې وخت په وخت وژلي دي، شهیدان کړي دي. اوس لپاره غواړي چې د پښتنو دغه مدنیت، دغه غټ پښتون د عدم تشدد چغه په ځان منلی او خپله د حق مبارزه غواړي چې د خبرو د لارې، د انسانیت له لارې، د سولې له لارې مخ ته وړاندې شي. په دې وروستیو کې په پښتنو باندې په لر او بر کې ډېر ظلمونه روان دي، په خاصه توګه د کرخې ناغې غاړه. کله چې هم منظور پښتون او د دې ملګرو په انساني چوکاټ کې او د قانون او د اصولو مطابق مدني حرکتونو ته ادامه ورکړه، د پاکستان حکومت کوشش کوي چې دوی دا غږ خاموش کړي او دوی خپل عدالت ته لاسرسی پیدا نه کړي او خپل حقوق ترلاسه نه کړي. تیره ورځې منظور پښتون نیولی دی د ټولو انساني اصولو او قوانینو خلاف. موږ په نړیواله ټولنه، د بخښنې په نړیوال سازمان، په ملل متحد باندې او په ټولو هغه سازمانونو باندې چې هغه د بشري حقوقو د خوندیتوب لپاره کار کوي، موږ پې باندې غږ کوو چې څومره زر کولی شي د پاکستان په حکومت باندې فشار راوړي تر څو منظور پښتون خوشي شي. او په عین وخت کې په پښتنو باندې غږ کوو چې په خپلو منځو کې په اتفاق شي، تر څو چې په اتفاق او اتحاد نشو، موږ نشو کولی چې خپلو حقوقو ته لاسرسی پیدا کړو.